السلام علیکم گرانو کتن کو زیم عزیز خان او تاسو ګورئ نندارہ چینل گرانو کتن کو نن موږ تاسو د پاره ډیر یو یونیک پروگرام راوړی دی او په هغه کې موږ زاړه ملګری را جمع کړی دي او هغه زاړه ملګری چې کم تقریبا په 91-92 کې زموږ د اتم کلاس کم کلاس فیلوز دي هغه موږ ټول یو ځای بارہ جمع کیږو او هغه سره به گپ شپ لګو هغه موږ ډېر په مشکل را پیدا کړل او ډېر محنت موږ په دې باندې وکړو د هغې خبرې اترې به ورو هغوی سره به ګپ شپ لګوو چې هغه پخوانۍ خبرې هغوی ته کمې کمې یادې دي نن سبا هغوی څه کوي تعلیمي کم ځای ته ورسوو دا ټول ګپ شپ به هغوی سره لګوو او د دې ټول پروګرام کریډټ زموږ یو ډېر خوږ ملګری هم د دې کلاس زموږ کلاس پیلو ناصر جمال هغه ته ځي دا د هغه ایډیا وه او موږ ورسره په دې کې بیا کار وکړو دا ملګري را جمع کړل نو زما یقین دی چې دا پروګرام به تاسو ډېر انجوای کړئ او ډېر ښکلی ګپ شپ به دې کې ولګي نو راځئ چې تاسو بوزو د ناصر جمال دی حجرې ته او دا په عاشق کور کې ده او هلته کې به موږ دا ټول ملګري ملاویږو راځئ چې ځو السلام علیکم اول خو دا ټول مرګرو نه ډیره مننه کوم چې دلته رااله زما په دعوت باندې او بیا غا زړه یادونم تازه کړل او ډیر خولي خولي چهره او ډیر خولي خولي دوستان ورونه چې او ډیر سو کالم ډیر خوګه مینه یو بل سره تیر کړو نو وسره یو ځای شو منګ د یو کلاس مرګری ټول او ډیره موده پس یو ځای شوي او ناصر لدی الله پاک د دې اجر ورکړي چې موږ یې راغونډ کړلو موږ بس بیا خندا خوشحالۍ وکړلې خنداګانې مو کړلې خوشحالۍ مو کړلې یو بله مولی ده نو والله زه خو د زړه نه ډېر زیات خوشحاله یم دا سن ساجي الله پاک وبخښي هغه موږ زه خوشفګم کې پیل شوی وم دا ملګري راپسې بیا نور راغله پوه شوې ظریب کورو یو ځای بل ځای خو زه خو پکې زوړ پاتې شوم کم نو دوی ټول لی لچکار ورکوې چې هلکه ګوره زه سړی دوه درې چوکي وم بیا ما نه روانېږی وی چې تاسو ته به یا چې یا نه زه وای بس بیا هم داسې لیږی مزبوی په که نه نو بس ما له به چې یو ډب راکه پوه شو که نه او بس زه به تې کلاس کې تاو راتاو شو نو ما ته وایي جانې زوی غټ حرامي غټ حرامي ما ته یو خبره را یاده شوه موږ ټولو به مټین کې سبق ویلو نو هلته به هم د ریسس ټایم کې والیبال کوو نو اکثر به چې بال چا تیز وو هغه چل خو نه راته نو تسلیم به استاد به ویل ویل بوز بادو ویل خو اشه پوه شي د ما په ژوند کې او بیا کلاس کې یو یو عجیبه خبره دا ده چې اتم بورډ شولو اتم چې بورډ شو نو بورډ کې لومړي ځل باندې نو زمونږ د مټین چې و سکول دا حالو نو هغې کې راغلی چې یاره عربي څوک اخلي او پښتو څوک اخلي او نو په دې کې زما زه پاسېدم مارې زه پښتو والمه هغه استاد یې وویلې شا صاحب نو ما ته یې وویلې یاره بس زه تبار کینه او بس ته پښتو والا دې کې ظهور را پاسېدو ظهور وی زه مالم او ابرار هم را پاسېدو ابرار غریب خو اوس ذهني کمزور هم دی نو دې کې نیم نه زیات کلاس را پاسېدو نو شا صاحب ټول را بار کړو چې بار ته وځئ تاسو بار چې راووتلو بار ناستو نو دې وخت کې امام سید استاد راغی وی څه کوئ دلته موږ ورته وایو چې موږ خو پښتو والو شا صاحب بار کوي دننه شئ واپس یې دننه کړو چې واپس دننه شولو نو هلته شا صاحب وی تاسو بیا را دننه شولې وځئ بار وځئ لوزیا بله خوښېدو چې کم ځای کیلو بار کیلو که دننه کیلو موږ به دا سکول کلاس کې چې کله به موږ به د ماسپښین مونځ استادانو سره خپلو کلاس پیلو سره په جمع نه کوو موږ به چې کله استادان او د ټول سکول د ماسپښین جمع ته به ودرېدو موږ به دفتر ته راغلو هغې کې به استادانو چې کومه روټۍ پاتې شي وه به هم خوړله نو ټول ناست یو ورځ نو په دې کې دا جاوید استاد چېرته تللی وو راغی واسکټ ماسکټ ته پاتې شوی وو چاراندامې کوو نو دې جمع کې شریکېده نه ته پاتې شوی وو نو دروازه به هسې موږ را بند نه کړه کونډه به هم نه لګول نو چې راغله نو
زمونږ ټول روټۍ ته ناست سرونو مخکته نو هلکه ویل دغه مې څه شو نو دغه سجاولت ویل وزه وزه ویل مونږ لا نیو مړ شول مونږ لا دوه وړی نه دی اخیستې ته ویل دا ویل څه ټایم کې ته رالی چې ویل پاسه ویل نشم پاسې دی ویل ورګه یو سور نوړه نو دا رې چې دغه دغه ځل ګیر شوي وو سو ځل ګیر شوي وو مطلب د چې استادانو به ګیر کړو خو دا رې چې مونږ به مو پخوا خو یو خدا وه چې غریبي وه که نه یو روپۍ یا دو روپۍ به چې ته په درېمه څلورم ورځ میلاو شوله او د هغې به چې ته پلینیم یا چې ته چولې مولې داتانو چولې او داتانو به هم دوه پلیټ اوبه واخیستې به هغې د مرچکې او ډمبرې واچولې نو مطلب چا به هم خوړل غریبي وه روټۍ موټۍ به نه وه خو صرف دغه یو روپۍ به کله نا کله میلو نو دا دی چې د دغه واردات به هم کول چې کله به استادان په جمع شو نو مونږ به دفتر ته تللو چې هغوی نه به کوم څه پاتې شوي نو هغه به هم خوړل او دوی کې سپیشلو کې سجاول زه فرید وحی سایر دا ګروپ وو پکې مونږ نور به داسې ډېر نو خو دا واردات به پکې مونږ کول یار د مټین د سکول خو ماشاءالله داسې هغه یو خبر هم نه وه چې مطلب خو د خسته جون نه ډېر ماشاءالله ډېر خسته جون نه که نه او ما سره خو به پکې خپل ځاني داسې یو دغه شی وو چې ما به دا سپینی دا به مې ډېر خسته ساده وو که نه بس داسې یو لاس مې پچې لیدلی وو نو یو ورځ یې چې کوم دی نو جاوید استاد خو زموږ ډرنک ماسټر وو نو هغه یو سندری ساده کړ نو هغې کې ویلې چې یاره بس هغه پکې سپی هم ساز کړو مړه بس ما خو د شوق دغه نو بس ما هم پکې چې سپی مې پکې ساس کړه که نه والله چې بس باغې باندې والا نه ویلې دا تا ویلې په چاپا باندې سې ما ورو استاد یې قسم نه نه ویل لاس کړه والله چې بس باغې باندې والا نه که نه ما خو داسې چلو چې د مټین سکول ته لاړو مونږ نه ویو که نه زمونږ د کلاس کې مخکې نه یو هلک پیل شوی نور الله نه زمونږ د کلاس کې مخکې نه یو هلک پیل شوی نور الله نه ویو که نه مونږ خو د عام پرایمری نه تللي وو نو مونږ په دې هو په جی نه پوهېدو نو مونږ ته به چې استاد ویل چې حیدر مونږ ویل ها که نه نه دا نور الله پکې راپاسېده ها دا هسه ته وایي جی وایا دا به هغه وخت کې دا ډېر ډېره زیاته استعمالوله که نه یاره ما ته خو یو د صالح رحمت صاحب یو کیسه راته یاده ده دا سټارټ کې مونږ له دا آیډنټی کارډونه جوړول نو هغې بهي تاسو تصویران راوړئ نو سبا باندې ولا مونږ تصویران راوړل ډیټیل میټیل مو له ورکړل نو مونږ ورته ویل یاره جیره دې کارډ به مونږ ته څه فایده وي هغه ویل دا به درته داسې فایده وي چې کله تاسو سفر کوئ په ګاډي کې نو نیمه کرایه به دن اخلي هغه به داسې غلی شان خبرې کولې نو به داسې یو سره لږ غلی شو وی پام کوي ګورې د میچنۍ بس کې یو نه خایې ګنې وی تاسو به لاندې یو کارډ به د بنده پاسې سید نوم و دی سید شاه د دې محمد شاه ماما زوی رخص شاه دی رور دی کشر نو هغه یو ورځ یې داسې کار وشو چې پټېدل د سکول نه نو شاته کړکیو نو بس په هغې باندې به هغه یو به ووته او بل ده به یې بسته ورکوله نو داسې کار وشو چې هغه اوس چې کوم دی بهر ولاړ دی او دا بلو ته ونیسه بسته ونیسه که نه نو شاته اوس ما والد صاحب ولاړو که نه هغه ته ولاړو ده خو نه و لیدلی چې دا بسته کم ورکول هغه بل به توی نو دې چې په دې ډوډو به لاس کېښوده ه ویل تا ته چا ویل چې ماله بسته را کړه که نه هغه ونیسه که نه سپېره بچ تا ته چا ویل ماله بسته را کړه نو ما ډېر خسته جوندو یو ورځ داسې کار وشو چې دا نور الله په دې کلاس کې ډېر زیات وران وو استادانو به اول هم ډېر خوړلو یو ورځ د محمد اګل دلې راغلی نو ده به ته ځان نیغ نیغ کوو یو ورځ داسې کار وشو چې محمد اګل ته ځان نیغ نیغ کوو بس یاره دواړو لاس ولګوو چې لاس یې ولګوو یاره نور الله به اوچته ځمکې نه به وو یاره اوچته به ځمکې نه به وو هغه چې قلار شو که نه نو بیا به هغه طرف ته کتلم نو زمونږ خو د سکول قیسې ډېرې زیاتې وې ځکه سکول خو مسې هم نه ویلې ما ویلی ته یو خو تسلیم استاد نه ډېر تنګ وو الله دله بهتر جنت ورکړي ویل دا جوړه مې مردار نه کړی ویل دا خبره به ډېره زیاته تا ته کوله او بل خو وایي سهار راغلو د ماښام پورې مونږ د خپل سیکل څوکیداري کوله د نورالله او د ذاکر د لاسه ته پوه شو مونږ خو نور سړي دي کړنه په سکول کې سړي دي هم څه کړي دي د نورالله او د ذاکر د لاسه عزیز خان نوی سیکل اخیستی وو نو دې ته خو هغه ډبه شانتي که نه نو هغې کې لاندې او کوټې شان دغه یا پترې شانتي نو د عزیز خان د سیکل نه چا پټ کړه بیا هغې پسې جاړلی پو زمونږ سره کلاس کې یو دوه ملګري وو محترم او ګلترم لکه ډیر ساده او ډیر یو
عجیبه شانتی الکانو بالکل سوق په پیدنه چې داس ذهن ډیر کمزور یو نو هغه د اړمبی کلاس نه تر ووم کلاس پورې دا یو سوال یادو چې ایٹم کیسے کہتے ہیں ایٹم چھوٹے سے چھوٹے ذرے کو کہتے ہیں کد اسلامیت استاد بمراغ اندا سوال تپوس به دل لگا کد بشر تلو براغ او کد اردو براغ دا یو سوال د دو یادو دوڑو رولو اندا یو سوال به ور دوی لی چی ایٹم کیسے کہتے ہیں منگ سر عمر گڑے والا پاک دیو بخ برکت خان نامه و د انگور کورو تبا سی ٹٹکی شان دی بو من شیر استاد جی منگ سر سینس پیرو ریسس نا پاس پاو نو بدا چې کلا سره نه وته د کوي دي ته پوسونه کول ول دا نمک څه شته وي برکت ته ویلي برکت چې دی پاسې دی کو شنو ماوت ویل مالو ته وای چې ډورای ته وي نو چې پاسې څه کو وسا چې ډورای ته وي او ته وی کینه کینه بس ته بشتا واله وي ته وګه شو زمنګ یو مرګره او اغا می دولا نام او نو هغه سبق ډیر زیات نه لایق او نو هغه به اکثر ارشد ته ویلي چې هغه هم زموږ کلاس پیلو ارشد ته چې یاره زه خو سبق نه شم ویلی خو چې د مشر ورور ته مې څنګه پته ولګي چې دا نالیقه دی چې په ما دا سبق پرېږدي ځکه شوق یې نو چې کله به استاد ویل سای رحمت استاد یا جاوید استاد ویل چې زه به نه سبا سوال اورم نو دوی به یو هفته ټانټو کې تېر وله د خوړ به غاړه ځکه سکول ته به نه سوال به یې واونوره خو دوی به یو هفته چوټي وکړه جاوید استاد جی بچې څنګه کلاس سره نه وت نو څنګه به کلاس کې این شو نو دا ریان ظهور فرید واهی زو سجاول دا منگا اکثر په یو لائن کې ناستو او دا محترم او گلترم دوی بم په یو لائن نو جاوید استاد جی باندې کدو سر ډمبه دا خبره کوله جان ترم خیر ترم گلترم محترم دا خبره به کوله خو به دا چې سچویشن به دا سو چې څنګه به دوی کلاس سره نه وتل کنه نو استاد جی به چې کوم پیریډ اغستې پرون ناغه اردو هغه عبارت په وراو پریډینګ مانی نو دا زمونږ یو سو مرګري دی ته به ویل پاسه که نه نو نامې نالم نو هغوی به چې پاسې ته بس لاسونه مې ورته داسې کړل پر ټپ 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 ټول به وهل که نه او اوس به به کېناستل زه جی په پولیس کې یم او تقریبا 24 ساعت سرویس مې دی خو دا ټول مرګري داسې پکې وو چې ډېر وخت پس هم ولیده د اسکول نه چې وتي وو نو مونږ به یو بل نه دی لیدلی زه خو چې د مټین نه لاړم د اتم نه به سبحان خوړ ته لاړم اتم کې نو هغه ځنه میټریک وکړو بیا مې گورنمنٹ کالج پیښور نه پی سی وکړه د هغې نه پس بیا وروسته تقریبا دوه درې کالې زه فارغ وم بیا مې یو کمیونټي سکول کولو کلي کې لا اوس هم شروع دی شکر دی الحمدلله او بیا 2006 کې بزنس ماربل ته رالم نو الحمدلله اوس پکټرین مکټرین دوه درې پکټرین دي جی ماربل ما د مټین نه پاسې میټرک وکړو بیا مې دغه میټرک مې ډاپ کور نه وکړه بیا دغه ایف ایم د دغه نه وکړه دی کغون کالج نه او باقی مې بس بیا بی اے وکړه خو پرایویټ مې وکړه نو بیا خو زه پی ټی سیل کې مې یو درې کاله جاب وکړه هغې نه پاس هم بیا پولټری کار کو او اوس د الیکټرانکس کار کوم چې سمر الیکټرانکس په نوم دی کنه پورسک روډ باندې نو بس اوس هم هغې کې مصروف چې نن کوم کلاس پیلو را جمع شوي دا د مټینې وو دا تم وم شپږم او د هغې نه پس موږ لاړو ډب کور ته ډب کور کې ملسم وکړو او دا غینه پس وس بیا ټیکنیکل کالج کې می یو کال سبق ویل او په بل کال می پکې یو پیپر رال بس چور می پری خو ده ډیره ته وو بس پری می خو ده او بس خپل زندگی تیرو ایسم نکو کنه عام زندگی کې ایسم نکو نن سبا د پولیټیکس سره تعلق شته سلګ ډیر چیرمن مې د خپل ویلج او خدمت کوو د خلکو زه چیرې مټین نه لاړم نو موږ ډب ته لاړو ڈب کے ماں میٹرک کلیئر کر او داغے نہ پس بھی از پرنٹیئر کور ماں کے برتی شو لما او ماں یہ وش کا لنو کری اکڑلا او داغے نہ زر ریٹائر شو ماں نن ز پرچاوی کی دا بیٹرو دکان دیا زما مٹین نہ چلاو ڈب کور سکول کی میٹرک کو میٹرک نہ بعد بے ایف ایم اکڑا دے گورنمنٹ ڈگری کالج نہ او بے پ 2001 کی ز فرنٹیئر کور کے برتی شو او پ 2021 کی ز اولدار ریٹائر ماں او نن سبا از ما پکلی کی دکان دے چن مٹین نہ لاڑو نو بے ڈب کے میں ایڈمیشن ماستوں نہ ہم لسم کے اور نو بے ڈبکور کے 95 کے زمنگ میٹرک کو شو نو دغت لاڑو نہ پاکستان آرمی تلاڑو بے پاکستان آرمی کے بے پکے پ میڈیکل شعبہ کیوں نو میڈیکل نہ بے ایف ای سی ایم دغ کے اوشولا آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ آف پیتھالوجی کے آزانہ پیتھالوجی کے اوشولا او بے بیس تین آئی ایچ نہ اوشو اسلام آباد نہ
او داغی نپس بے پا دا پیتالوجی لائن کی تقریباً سو 14 سال تیر کر داغی نپس بس بے دا کینیڈا نا آن لائن پر ڈرمٹالوجی کی او دا بیچلر کورس ہو نو اغم اوکو نو اس دا ڈرما لائن کی او دا سیکس لائن کی جو سونا ڈیزیز دی ریلیٹڈ نو پاغی کار کو دلتا پرچاوی کی پریکٹس کوما دا محمود جان مارکیٹ کی نو دلتا ڈیوٹی لازم رازما فاروق خان یو تپوس دینا بالکل مدا اسکول کی کلاس کے بچے منگا تاست رالو شکایت پم درتو کو چیار دا پلان کی کس دے او دا منگا تنگئی نو تاسو به ڈائیلاگ اشتے چ اس دل دبلے کو من من پوی نو شش دا دبلے دا سکی سرا دا به من اسی ویلے اسی به می دوڑا به می اشتا چ اس پہ دل دبلے کو مگنی ملی ول ماشا سر جنگ کڑے اس ما ولا کی میو کسرم جنگ ناصر خان تاسو رات گوے چ تاسو بے د مٹین نکلا لاڑ لے نو چرتا لاڑ لے تعلیم کم زی پور کو اونن سبا سکوے عزیز خان بس دا 92-93 منگا تم او نہم بس اگین بعد چونگے تاسو پتہ چ منگا بزنس فیملی نو اگین بعد بے ما خپل بزنس سٹارٹ کے نو زو وسم بس دا گاڑو شوروم دے زما او گاڑو کار کو او جاپان نا امپورٹ کو او بے دلتا پشاور ترزی او دلتا بے سیل کو بس زیادہ تر بس ٹوٹل بزنس ما خو تعلیم اتم بورڈ شو بس اتم امتحان ورک او بس اوس مرتا مارکس یا چی جو هغه وخت په هغه کې ما شانګلا کې ما د منګور نه مخې اته یو ټیکو شیخ خان چې هغه دې ته ما دلته ما چې ریزلټ وکړ ته ما 342 اسلام ور راغلی ما ته وسم خو یا چی زه خوشاله شو خو هغه وخت ما تعلیم سره نه لګی دا بس به ما چې ډرایوینګ زکم به می سیفلی کولای مارته چې مو من راي پلتا یو واته کال هغه کې انګیجو په 2003 کې لاړم سعودي عرب ته 18 پور سعودي عرب کې ما هیوی ډرایور ماشاءالله ټول سعودي عرب کویت قطر بحرین دې ملکونو ته بچلی دې بے داغ دینا واپس ہی اٹھارا گرا دم بس اس طرح اس کی بے لاڑا ماں بے شکا بس الحمد للہ اس میں ادھر میں شتیر کرو بے پوچھ اٹھائی والا شلو رضا اللہ راغ لیم بے کی خیر روان ہے انشاءاللہ دی پہل تاریخ تزوک اللہ تا منظور ہے نو داغ مصروفیات ہیو بس سکولیم تیر شو زوانیم تیر شو عرص تیر شو دا خپل کلاس کدا سی سا خبر تاوستا یاد ہے چی سنگا مرگرو خبر یاتری اکڑی اس کم دا سی خبر جی تاوستا یاد ہے یار کلاس کی خوز منگ سر ڈیر ارانا لکان ہوگا نا لگا منگ سر بس زیادہ تر زما خو چد ٹول نہ زیاد چی ادی گی بس محترم و گلترم میں ادی گی بل دس دیکھا محترم گلترم ٹوینز ہو دواڑا رونا ہو او اغوی داسی ہو چ بالکل دا دماغ کے سنک کے ناست ناصر خان پکلاس کے بتا سو یو ٹکے استعمال ہو چی چاہتا بم سے نما گستن ہو تاس پورته ویلې اے مکوخه مکوخه دی خو راشه کنه دا مکوخه داس شیو دا داس یو چې والکو هغه د پوزو ډیر وګداو نو هغه ته ما وځو کې مکوخه بس هغه مکوخه دونه مشهور شو چې به هر چا به مکوخه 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 مطلب مخوکا یعنی چونج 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 تو پوزو وګداو نو دا بعضی خبری داسی چی اگا ٹیم سر اوشی و بے غنڈ آگا یو اغتری نجور شی او کتون کو تبا دا یو خبر اوسا موکا ما چی موتا کلم رابطا کو او تیلپون کلم لوشی یو بلتا مکوخا نو تم بے مکوخی سنگا او زم درتا اے مکوخی سنگا لا یو بلتا بے اگا مکوخا ننم جوانده للا جوانده دا بلکل جوانده مو خجی تعلیم نهم تلاڑو دا کورتا سوا خلاڑو بس بے اگا کم پری خودا او خپل دغه نورس ځکه نو ټیلرینګ کول ضرور سره او دغه نورس ته یو واته کالم وکړه د 2002 کې سعودي عرب ته روان شو او تقریبا 2014 پورې مصرف کې منډه واره سعودي عرب پورې به دغه نورس تم به امنیت کو خو پیاز مولید پیر خلل الله له بهتر جنت ور کې الله دې اډو کې په جنت کې اغه د بدري خبره ماته وکړه دغه نورس مې کله انجای کو او خپل مخه ټیلری او کپڑی دکان اوس الحمدللہ غما تا کوتا کا وکالب کی برکت چي د سعودي عرب د ارسنف کې الحمدللہ خسته برکت ته خو جون تیریږي او وسه پر الحمدللہ پاغلین کې روان ان شاء الله د سکول چې کوم وخت هغه ډیر خو وختو د سکول چې کوم وختو ناغه دا سه وخت چې موږ ډیر د سي تکړوم نه لایقو خو چون کې د دروازګي یو لکه محتاج نیمه او هغه به هر ټیم بیمار و او زمونږ پر ماسټر چې کوم نه دا اکرم استاد و
الله دې وبخي اوس په پادشي دی اکرم استاد زمنګ بار ماسټر نن د بډیر زیاتوال کول چې څوک بغیر حاضر شو زه به چې سار اسکول دراله ما سره ډاکټرانو یو فیډو ډاکټرانو فیډ دسی او چې ما به پېد شي اخوا دې خو لیکل وکړو انګلیش خو موږ لا دې راته نه خو دونه څه به مې ولیکل چې اکرم استاد به پې نه پوهېده سال رحمت استاد به پې نه پوهېده او لاندې به مورته قیمت مې ولیکل چې دا دونه پیسو دي که نه 95 روپۍ یا 70 روپۍ په هغه وخت چې کم ریټ د ډاکټر چلېده نو هغه محتاج له ما ولیکل محتاج به چې راغی په ګیټ کې به ناست اسکول ته به نه ته او زما انتظار به یې کوو چې دا به اوس کله راځي چې ما له پرچه ولیکي زه خو یو هفته غیر حاضر شوی یم که نه او کرم استاذ خو مې نه پرېږدي یا ممې کور ته لېږي یا خو ممې ښه وهي نو ما ته وایي چې ما له خو دا پرچه ساده کړه نو ما به ورته وایي چې چولي دې راباندې نه خوړلي که نه پرچه خو دله نه سازوم هغه به چې چولي به باندې وخورمه خو بالکل د پرچه به ما له ساده پرچه به مې له ساده کړله چې کله به د حاضرۍ ټیم راغی او حاضري به یې ترې اخیستله نو چې دا به یې پاس او ده ته به یې ویل نه را څنګه چللی دا ولې غیر حاضر وې ته او دونه ورځې دا چېرته ورک شوی وې ته نو هغه به ورته وایي چې استاد زه خو بیمار ومه ځکه چې د هغه دارنګ خوښ یم داسې زړ غوندې و بیمار غوندې و ویل پرچه نه ره پرچه وښیه نو پرچه خو به دې سره وه د جیبه به یې ورته راویستله چې پرچه به یې ورته وښوده ویل کوم ډاکټر له تللی ویل میراجلي ډاکټر له تللی ومه نه بس په هغې به بې پرېښوده پرچه خو ثبوت و او ثبوت خو ده غوښته نو په هغې باندې مې پاتې شو زمون خو یو دغه قسم ډیره مشهوره او په هغه ټایم کې د اسکول په ټایم کې ښه نالیغه و دویمه خبره دا ده چې کله به جمع ودرېده مونږ خو به مونځ کوو جمع به چې کله ودرېده ماسپښین اکرم استاد به جمع ورکوله نو زه دا کپیل شو نور راسره څوک و وحی به فرید به ساحر به ریان به نو مونږ به دفتر ته ور ننوتو او استادان نه به چې کومه روټۍ پاتې وه چې روټۍ به پاتې وه نو هغه به مونږ خوړله مونږ به ځان پسې دفتر ور بند کړو چېرې چېرته استاد رانیشي هغه یو ورځ استادانو ټوله روټۍ خوړلې وه څه نو پاتې چې مونږ لوښي وکتل څه پکې نو هغه یو ګوتۍ کې چینی پراته و لږ شان هغه خو کپیل ټولو خوړل د هغې نه بعد داسان استاد واسکټ هم ده واچاو او چې شمې هم واچولې بیا ناست په کورسۍ باندې کورسۍ ناست دې کې جاوید استاد چېرته مونږ لیدلي وو هغه راغی ورې راپسې بند کړه او راویستلو مړه بس باری چې راویستلو ښه شرمېدلو ځکه چې کار خو م غلط کړی یو مونځ هم نه وکړی او بل استادانو دفتر ته مورغلي وو ځکه چې دا خو م غلط کار دی نو بیا والله چې وویل استادجي او بیا داسې مونځونه به کپیل ډېر زیات کول په اخري رکات کې به ودرېده داسې به فرید کول دغه وخت تېرېږي نو بس هلکوالي وه او سکول وه دوران و تېر شو او اوس هر سړی په خپل ژوند په معاملو کې مصروف دی او عزیز سات مونږ بس یو ورکوټ شانتې روزګار کوو په کارخانو کې او دوکانونه دي او هوټل حساب کتاب دی زمنګ یو استاد او الله دې وبخي او الله دې جنت فردوس ورکی چې هغه به د عزیز خان نه ډیر تنګ وو هغه بس چاک به راواغیست او ټپ به پې در کړو چې عزیزه او آواز به پرې وکړو پوه شي او هغه یو خبره مونږ نه رېږي او خاص کر اکرم استاد الله دې جنتونه ورکی او ډیر خپه یو پی بس مر حق دی نو او هغه به ډیر ښایسته ښایسته خبرې کولې هلک ته به چې پاسه ولو څه خبرې به تهنو چې بس پاسه نو هغه به چې پاسېدو نو ورته چې بس کینه کینه بچی دې لوی شه چې کله به کینهسېدو نو اخري کې به ورته وګوره د چرګې که نه به دا الفاظ دي او دا اوس موږ نه دا نه هېرېدونکي خبرې دي او موږ نه هېرېږي نن هغه خبره به رایاده شوه اون پہاڑ کے نیچے آ گیا نند میڈیا والا منگ تناس یا منگ درنا تھا پوس کو چد د اسکول کے کمے خے خبری خے خاطری او دویم نن سبا دوی سکی او میڈیا تتلی دی د دوی نے بعد میڈیا بارا کی تپو سنم کو نو عزیز خان تاسو منگتا اخپلا پخپل خلے دا خبرې وکړه چې تاسو نن سبا څه کوئ او را روان وخت کې څه پوزیشن دی نو دا به تاسو پخپله ووایئ ناصر خان ډیره مهرباني
زه د مټین نه چلاړم نو به د پور کې مې داخله واغستا میټرک مې دا غزینو کو ایف اے مې به د کون کالج نو کو او بی ایچ کوم نو هغه مې پرایویټ کو او دا غینه پس به دوبۍ ته لاړم نو دوبۍ کې مې تقریبا یو درې کال تیر کړل به مې شاهین ایرلاین جوین کو اسلام آباد ایئرپورٹ کې بے دا زینہ پشاور تک ٹرانسفر ہو شو دا پشاور کے بیڈر کافی ٹائم ہو شو بے دی زینہ ریاض تک ٹرانسفر ہو شو ریاض کے میں دو کال تیر کر بے ادرے کال مدینہ کے میں پوسٹنگ ہو شو 2018 کے واپس را لمن آغا ایئر لائن بے بند شو شاہین ایئر لائن اور سرا اور سرا میں بے زما یو ٹورزم کمپنی دا پاکستان ڈومیسٹک ٹورزم یو کمپنی میں دا بابر ٹورس پنم بانے اور سرا میں دا نندارا شو روکڑا دا اور پدے 2021 کے میں بے سرین ایئر لائن جوائن کر ایز اے مارکیٹنگ آفیسر نو بس اگوی سرائی ماوس فی الحال دا نندارا چکم دا تا سوپال ور سمر دی نصابا دا خو تقریبا سو 100,000 تورا سیدل ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا خو دیر خو زخو اخپلم گورا ما دا کم پروگرامونو چی تا سو کوای اگا دیر خو دی زکر تا سو یو ہسٹوریکل ہم پروگرامونو کوای چی دا مومن پا غکی کی گی حجرو پاغه کې هغه زه ګورم زه ډیر زیات تاسو هغه لایک کوم او خوشاله یم چې زمونږ یو ملګری یو خو پروجیکټ مخ کې بوزي او یو پروګرام بوزي نو را روانم څه خیال دی چې د ننداره کې مخ کې چینل تم خیال دی سب کوي نور نو ناصر خان اصل خبردار چې نن سبا خو د سوشل میډیا دور دی او څومره چې وخت تیریږي دې کې امپروومنټس کیږي نو اراده هم دا ده چې موږ یاردا سې سټنډرډ پروګرامونه وکړو لکه صرف ویورشپ په چکر کې نیو چې کینی را موږ ته ویورشپ ملو شي موږ داسې یو پروګرام چې هغه کې اویرنس شي او سپیشلی زموږ فوکس چې کوم دی نو دا په ایجوکیشن باندې دی پبلک اویرنس باندې دی هیسټری باندې دی چې دا قسم پروګرامونه زموږ خلک ډیر خوښي او بل ادارې چې د علاقې چې کوم مسائل دي هغه باندې موږ وخت باندې هغه باندې مو سره خبرې اترې کوو بل دا نن چې کوم پروګرام وشو دا ستاسو چې کوم ایډیا و نو ډېر زبردست او ډېر خوندې وکړو تاسو یقین وکړئ زموږ په رشتہ دارانو کې واده وو هغه ما مس کو او مونږ یاره نن به دا ټول مرګري د کلاس برا جمع شوي نو دا زه په یو قانون هم نه مس کوم او بیا هغه موږ یو ریکارډینګ د هغې او یو ایډیا څو ورځې وړاندې چې مو تاسو ډسکس کړله نو ډیر خوله پروگرام شو ډیر خوشاله شو ډیر مرګریم پکې وکتل او ډیر زیات خوشاله شو ډیر خوند ډیر مننه الله مو خوشاله را آباد اوسې ا کتون کو دا زمنګ نننه پروگرام ا یقینا چې تاسو ډیر خوشوي او ډیر خبرې بم پکې دا خاندام اوریدلی نو دا زمنګ مرګریو او زمنګ په شارټ نوټس باندې را لزر دې ټولو ډیر شکریا ادا کوم او یقینا چې ډیر خوله گپ شپو لګي دا او ډیر مونږ باندې یو بل باندې خو لګي دا او ډیر یو بل سره ډیر خمه لو شول دبل پروگرام پورې اجازت راکئ دا لا پامان.